ملګرو سلامونه. نن درته یو بل ډیر مهم د پښتو توکې کلتوري رنگ خیمه د جرندې په شکل کې، دا تاسو وینئ د جوارو بوجه کې ده. دا ته مونږ تاونی ویو تاونی دی کې عموما کله چې د درمندونو نه جوار واغسته شونه هغه په داسې یو تاونی کې یو پیټی کې خوده کیږي. دا جوار پراته دي، دا جوارو کې دغه یو جاروګۍ هم ده چې کله سه جولاګان پکې جالې جوړې کې یا سنو هغه جارو کوو. دا جوار به زه تر جرندې رسومه، بیا د جرندې عمل هلته اوړه څنګه کیږي، په جرنده کې څه حالي، دا ټوله قصه به درته بیا په جرنده کې کومه. اها، دغه یو متل پیس کې پورې غوټه کوي چې جرنده که د پلار ده خو په وار ده، وار به کوی جرندې ته ورسوم. دا د جوارو هغه عمل دی چې جوار داسې پاکیږي. دا ګورې، دا چې کومې شتې شتې دي یا بیکاره جوار دي هغه ته لاندې لاړه، او کوم چې د کار دي نو هغه دی کې دا دی پراته دي. دا به پاک شي او دا به بیا د جرندې پله ځي پله. اوس مونږه د جرندې په لور باندې روان شو. څه مېلمانه هم راغلي د پېښور نه، د اختر مخه ده، نو مېلمانه به مونږ هم جرندې ته بوځو چې زمونږ دا جرنده وینه. او شاته هغه نیک به تاسو وینئ ګوډې راغستې دی. ګوډې څوک دی ته وایي چې روز یې راغستې دی، څوک وایي چې ګوډې راغستې دی، څوک وایي چې جرندې ته دانې وړي هغه یې راغستې دي. نو دغه ټول عمل به وي، دا مېلمانه هم چېرته رانهونه خوږیږي، ځکه چې دی خو د ښار د پستو او پلنو ځمکو عادت دي. او مونږ خو چې کوم دی نو دلته خپې ترڼا کې کړي دي په دې غرونو کې. الله دې خیر کوي، چېرته زهونه خوږیږم پاتې به ورته راشم. نو د جرندې په لور باندې مونږ روانو. دا ګورې په کلي کې ناشپاتې، او دا بیا دې ته مونږ ټانګۍ وی، او داسې وي چې یو خو د کلو دا مزي چې په دې موسم کې دا فروټس وغیرې دا بیا د غوز ډکې دی، خو دا خلک دلته نه ولي نه پیاملې وایي نه داسې یو ښکلی ترتیبي. دا یو قسمه بوټی دی، دیکې چې دا کم ګل لري ته مونږ پوخا بانګي وي بانګي. دا به مونږ راواغس او تندیله به راواشو، یو نق به یو کو مونږ وی بانګي وډزید. اوس مونږ د جرندې په لور روانو. دا ځای په ځای باندې پټی دي، دا جوار دي، دا اوس رالوی شوی دي. دا جوار چې بیا نورم راغټ شي بیا پکې خلک ګوډ للون رنګي کول، او بیا درمندونه بیا ریبل. دا دوه کیتی پیتی هم ولاړې دي. څنګه چللی بیا خیای یو ځان له خوشحاله دي دلته؟ نو جرنده او مونږه اوس مونږه جرندې ته رانږدې وو. زه په چپلو کې ځکه راوتی یم چې په لاره باندې خوړ راځي خوړ. هره جرنده به یا د ولې په غاړی یا به داسې خوړ غوندې وي، نهر ورته چې دا خلک وایي. نو اوس مونږ رانږدې شوی جرندې ته، بیخي لار هم لږه ګرانه ده. میلمنو پورې مزران ختی دی. میلمنو ښه په تسلۍ راځئ، ښه میلمانه را خوشی دی، خیال کوئ یو بل لاس هم ورکوئ، نه کوم را خوشی دی. اورې چې په نظر راځي دغه جرنده دی په دې بوټو موټو کې، او مونږه د جرندې په لار باندې سفر ته دوام ورکړی دی. اوس برورو مونږ دی اوبو ته هم وردانګو. میلمنو خیال وکئ، میلمنو خیال وکئ، میلمنو پیزار به وباسئ ښه، چې پیزار ولون نشي ښه. دا مونږه اوس په خوړ کې را پورې وځو، او زمونږه منزل تقریبا را نږدې دی. د بوټو کې دنده دا جرنده ده، دا د جرندې وله ده. دې وله کې ماشومان هم هلته غپې مپې خوري. دا د جرندې نه ده اوبه راغلي. زمونږ یو میلمه هغه دی، یا الله ته پکې خیر واچې، خاریا میلمه راځه. اوس زه هغه ځای ته راورسېدم، د کوم ځای په تمه تمه چې مې تاسو تر دې ځای راورسولی، چې په تمه تمه به دې مړ کم، نه به دې یار کم، نه به در کم جوابونه. دا تاسو کتلی شئ شاته جرنده ده، دا اوبه را روانې دي. ګیر چاپیره پکې څه ایلۍ هم ګرځي، هغه وایي چې د ایلۍ زوی ته لامبو خی، که نه نو ایلۍ دلته لامبو هم وایي. د جرندې دا جرنده چې ده، دا د دې ځای د ځایي وګړو د وینا تر مخه دا به کم از کم شپېته اتیا کالونه هم زړه جرنده وي، ځکه چې دلته به یو بابا و، هغه دې خدای وبخښي. اوس د هغه بچو ته بیا نسو ته را سلسله را رسېدلې ده. نو دا جرنده ډېر عمر ده. په جرنده کې دنده پل وي، په جرنده کې بیا چېرته چې هغه جوار اړی نو ډولي، بیا پکې ګړګړی، بیا پکې ناوی، بیا پکې اوړه راځي، او ګوډي او بوجه یو لوی عملي دا هر څه درته خیمه ما سره اوسه. دې ته چې نږدې کېږم نو یوه
دوا درې سلور سلور پلکونه دلته د مخکې نه پراته دي. دا چې ځان بوډاګان شوي دي د دې نه اندازه لګي چې پلک چورلی ده څومره ګران عمل دی. نن د نور پلک ګورو خو د پلک بیا خپل قسمونه هم وي. دا ماته لږ نری ښکاري. په دې کې چې کوم داسې ډېر ډبلې سوره وي نو د هغه وړه خواږه وي زر هم کېږي مزهدار هم وي. راځئ ما سره ملګرو خدای پاک دې پکې خیر کوي. او ماته دا هم رایاده شوه جرندګڼه یوه افسانه وه هغې یو ډېر خپل انداز و نن د بغره ګروپ هم جوړي خپل د ورور سره ملاوېږو. مخامخ پل دی پل ما چې تاسو ته خبره وکړه دا چې چورلی او غرباره را شروع کړی دی نو دا پل دی. د دې تر څنګه زه تاسو ته نور هم خیمه د پل سره بیلابیل ګوډي دلته خلکو راوړي دي. محمد اقبال جانجل جانجل یو علاقه ده دا هم د محمد اقبال دی. محمد اقبال څه کوي دا ټول وړه هغه د حقیق کو دلته پکې بیا بل یو روړ دی. دا بیا موږ سره افسر علي د ډیری نه راغلی دی. دا د خلکو بیلابیل دا د شاګۍ نه ممتاز دی. خلکو په نومونه لیکلي ځکه چې ډېر ګوډي چې دا روک نشي. دا د جرندې وړم وړی بره بادلې دي د جولاګانو جالیم سپینې شوي دي. دا هغه یار دی کوم ته چې پلک وای پلک دا ډېر درونی دا چونکې لږ غټ دی سورب دی نو دې وجې نه د دا اوړه خواږه هم دی بهترین هم دی. ته که د اوړو څه عمل خپل کې نو ته کولی شي زړګیا دې ته بمبو وای بمبو کنه دا بمبو دی. دا اوړه دی ردی نه دا اوړه داسې راولې او پوره شبه راولې او دا ځای تود هم دی بره ته لږ لږ لوګې هم خېږي. دغسې دا پورې دانې چې ورته رالویږي دې ته ناوه وای ناوه خوا کې ور سره ګړګړی دی. دا ګړګړی چې ته لرې شي دا ناوه بیا ودرېږي. داسې دلته دې ته ډول وای چې دا ګوډی دلته دې وراوړي ګوډی ور وغورځئ او دا بیا ورو ورو دا دانې په کته باندې ورځي. زړګی ته دا ګړګړی لږ لرې کا چې دې ملګرو ته زما را خبره حقیقت ښکاره شي چې چېرته دا ګورې ګړګړی لرې شو جرنده ودرې دی. یوه نیمه دانه چېرته لویږي اوس ته ګړګړی ور واچوه. دا ورته ګورې ملګرو ای چې ګړګړی ور واچې آی ته خدای دې شته کا بیا شبه ورولي شبه. داسې ګر چاپېره ګوډي پراته دي قصې دي. دلته چې راځئ نو خپې بلخپې به راځئ ځکه چې رزق دی او د رزق احترام پکار دی. دې ته څه نوم وایي زړګیا دې ته دې ته چنګ وایي چنګ چلو دا چل څه شی دی چې دا چل اوچت کړي نو دا جرنده به سپیډ واخلي خدا جرنده به سلوش واجی وا یاره دا یو ټکنالوژي دی یو علم دی خدار ته چې دا رسنګ دی تولې چولې دا تار غوندې دا نه دی لا چولې چې دا دغه په کتره ورزيږي دا دی رسنګ باندې مسله دا خا دا ډوله ډیر خو خدا ناوي بر نه سړي دی به شه ډیر ډیر راولي دا وړو خدار ته وایا چې دا پل چې دی پل دا تاسو سره چرتن راوړي منګلور نه دلته نه جوړیږي لوکل کلی کې نه دلته جوړې ده مخې دی ګزلپورې ها اوس دلته د دې لپاره یو خاص قسمه ګټه ملاويږي خاص د پل لپاره هر ګټه نه هر ګټه نه ها بجرند ها سره په کې نه ګټه نه هغه نه لګي بجرند کې عام نقصانات سره تللی شي سو خرابي پکې راتللی شي دې کې پتی مونږ ته اوس پرې نه کالی جوړ کړی دي ها هغه اکثر ماته ای آو او سورایږي ها لاندې یو لږه پکې لګیدل لږه لږه ختم شو وسوځي هغه کته ورځي دا دانی ډایرکټ ځي کته وو ها درې سلور پلکونه بهروم پراتو نو هغه خراب شوې دي خراب پلک به تاسو ریپیر کول نه شي په خپل دغه موږ ریپیر کړې ها او سیمنٹ اخیری سیمنٹ پاتې شو دې دې موږ ها دره ته وای چې په دې پوره کلی کې بل جرند شته کنه ستاسو په دې جرند باندې رش ډيري خلک ډيري د دې وجه صدا وړو پسې خدا سي هم وي چې بازي وړل کمزوري بازي جرند لګ کم سي راضي به وړو زاګي نه ها ها عام جرند چې دې دا وړو لګ زاګ کوي دا زاګ ولي کوي لکه پل خرابي پل نه خراب هو دغه د پاره کوي چې دیاړي پکې پچی دیاړي پکې جاته وځي اوهو خدا را ته وای تاسو چې بده ګړو کې خلک دا جوار راوړي کنه د دې ترتیب سوي لکه تاسو ته سپات کیږي هغه ته څه زی سې حساب کیتاوي کې دا 50 کیلو راوړي ها دې کې 5 کیلو مونږ اخلو ها 45 کیلو هغه ته واپس
ها یعنی پنځه کې تاسو د جوارو دانې واخلې دغه تاسو لکه هغه دغه دی دا تاسو مزدوري ده په دې کې دانې چې چانه پیسې اخلې نغدي او یا سیاسه پیسې به یو نیم تاسو سوي چې پیسې واخلنو هغه نه به دغه نخلې جوار نخلې هغه ته پوره پوره ګوډه ورسي ها ها او درته وای چې دې لکه څنګه سړی به تاسو راول نمبر لیکي کاول به ګوډه راوړي تاسو ته وای ټایم ته خای دا خو دې شل چې زمنګ جرند شه دې کې د نمبر او دغه نشته ها منی کې اوبه کمای نو بیا تاسو ټایم ډیر ورکوئ روز او شپه ناسی دل ترې چرندې تا نو څه واراګر ناسی نور رونه در سره نه ها او تاسو ټول رزق روزي دی جرند نه واندې ها ډیر خنو تاسو بل جرند ډیر مینوم یې کنه آی های ملګرو دا هغه د جرند پروسیسو او دلته د دې خاصی شه دی دا د څه شي لپاره خدای بجلی جرنیټر دلته بجلی هم پیدا کیږي ها او دا ګوډي موډي پراته دی کنه او دا دې خواجران در دلته به څه کندروم دی کندر دا څه شي دی دغه سرخ دی دا ملګرو تاسو کتی شئ دا هغه جرنده وه کومې دپاره چې مینه ډېر لرې نه تاسو روان کړی وی او هغه متل به په دې اخره کې بیا شریک کړو جرنده که د پلار ده خو په وار ده ما هم یو روز راوړی دی خو انتظار به کوم چې وړک پینل او شپېلی وهل یو ځای نه کېږي مونږ چې واړو کله به جرندې ته راتلو دا تاوده وړۍ دا ډېره مزه کېده به مونږ خوړو مونږ داسې ده کنه خوړی کېږي دا څه مسله خو به نه کوي کنه نو زه داسې وړوکې ونې چونګ دې وړو نه خورم او بیا د شپېلي وهلو کوشش کوم نو چې دغه متل هم رښتیا ثابت کړو څوک وایي چې ستوان خواړه او شپېلي وهل مونږ چونکې د جرندو سره تړلي خلک وو نو مونږ وایي چې وړک پینل او شپېلي وهل یو ځای نه کېږي بهر حال پہلے میں انہوں والے شو آواز متر رشتہ شو یو قلبې دغه ټول چیزونه چې دي دا څه د منځ نه ټول پوره تاریخ ورو کېده دي په کار ده چې زمونږ تاریخ زمونږ ورک نشي زمونږ تاریخ مونږ سره ژوندې د جرندې بیا خپل احساسات دي دلته به خلک وو دلته به ماسپوتن خلک راتلو دلته به سیتار په کې هم کله کله پروت وو یو چند به وو یو خوشحالي به وه بیا هم د للوڼۍ بیا د خړسېرۍ د جرندې نه افسر افغان ته اجازت راکړئ